ఏమి దో ఆన్లైన్ క్లాసెస్ ఓ ఆవాస్ కరలే పదవ సిలసిలకి నన్ మంతద ఖబల్ ఉర్దూ ఆన్లైన్ క్లాస్ అహ్ను చుట్యాను నమఫ్కి మంగ తక్రీబన్ 7 చాప్టర్స్ వీడియో ఆన్ నచి మంగ తమ చాప్టర్ వై వదని చాప్టర్ నంబర్ 8 ఔ దాని చాప్టర్ ఉన్మాన్ చి తమ దే అరదే గులాం సంజి మఫ్కి మంగ క్లాసెస్ అగస్తియు చి దాని ఇక ముష్కిల్ అల్ఫాజ్ ది దాని మంగ పబోల్ బాంది నికల్ దాని మంగ వజాహత్ కవలో హం అక తరీఖా దా సంజి మఫ్కి నైవా నో క ముష్కిల్ అల్ఫాజ్ ది టైం دا بچاو دا بارا جن سر ٹائم بچی آگا مخی نما بول باندی نکلی دی انشاءاللہ دا سبق ویلو سر با انشاءاللہ دا دی منگا وزاحت ہونکو نن جو منکم سبق وایو علام آگا دے پس سپا نمبر 64 باندی آدھا دی مصنف دے فرحت اللہ بے فرحت اللہ بے پا دی سبق کے دے یو علام کہانی بیان کردا اور غلام ستا ویلے شی زر خرید بندہ جو بنا پیسے کے کام کرتا ہے اسے کہتے ہیں غلام غلام خبلا کہانی مدی کی بیا نہیں ہوئی جی خدا بہتر جانتا ہے اللہ رب العالمین خبوہی کہ مجھ کو کس غرض کی تکمیل اور کس خیال کو پیش نظر رکھ کر پیدا کیا گیا ہے جا اللہ رب زلجلال ظلمت کم مقصد پر کے خود اپارا پیدا کرے مجھے تو بظاہر اپنے یہاں آنے کی کوئی خاص وجہ نہیں معلوم غلام وی چی بظاہر ہما تا حس پتا نشتا چیزا اللہ رب العالمین دی دنیا تا تا کمی وجہ دا پار را لے گلیم کم مقصد دا پار را لے گلیم ہاں اگر سرکار کے چانکوں کے لیے کسی گردی کی بیگم صاحبہ کے تمانچوں کے لیے کسی گلی کی صاحبزادی صاحب کے ٹھوکروں کے لیے کسی پنڈی کی اور صاحبزادی صاحب کی چٹکیوں کے لیے کسی ہاتھ کی ضرورت تھی تو میرے پیدا کرنے کے لیے بہت کافی وجوہ موجود تھی غلام وی کا فرض کا ز اللہ رب ذوالجلال د دې د پیدا کړی یم چې زما مالک مالا پړه کې راغی چانټک تب پړ د ویلې شي کسی گدی کی گدی کمر کے پچھلے حصے کو کہتے ہیں اور پختو کے اور دمنگا سٹ وایو نو زما سرکار زما مالک زما آخا آغا کمال اپڑا قیرہ کئی زما پسٹ باندے او بیگم صاحبہ مال اپڑا قیرہ کئی پا مخ باندے کر لے گال تبیلے شی مخ تبیلے شی او صاحبزادی صاحب کے ٹوکروں کسی پنڈلی کی او دا بیگم سوائبی زوے جکم دے صاحبزادہ داگی دا لطو دا پارا کہ دیو پنڈی ضرورت ہو یا صاحبزادی کی چھٹکیوں کسی ہاتھ کی ضرورت ہی یا دا صاحبزادی دا بیگم صاحبی دا لوگ دا راشو کبولو دا پارا مجھو تا سکندل وائی یا انگلیوں میں پکڑ کر گوشت مسلنا داگی دا پارا کہ دیو لا ضرورت ہو بیا زما د پیدا کې دوه د پارا ډیر شی وجو د وجه جمع د اسباب ته ویل شي وجوهات ته ویل شي ها اور شاید اسی خیال سے میری ہڈی مضبوط ہو او د دې مقصد د پارا کې الله رب العالمین و زما اډو کې مضبوط ہو زما وخه سخت پیدا کړی دا اور میرے بدی مضبوط بنائی ہے زما سټه ولا مضبوط جوړ کړی دی نو خو دې دنیا تا زما دراتک ما ته سم مقصد په نظر ناراضی ها کله دې مقصد د پر ز الله رب العالمین پیدا کړې ما چې بیگم زمون چې کوم مالک ته آقا آقا په مال په سر باندې پر تیرا کوي بیگم صاحب او زما مخ په سر پیول وي او دا هیڅ کوم سوی دی هغه په مال لتی را کوي په پندو باندې یا دا هی نور چې کوم دا هغه په زما لا سنا را توړي ما بس کندي نو بیا کله دې مقصد د پر ز پیدا شوه مونږ دا خو ډیر شی اسباب دي او وجوهات دي او د دې د پاره بیا زما اډوکی مضبوط پیدا کړی شوی دی زما وخم سخت پیدا کړی شوی دی او زما سفر له هم مضبوط جوړ کړی شوی دی او کدا سی نو چې د مخ کې زما سټ مضبوط نه وو زما وخه سخت نه وا زما اډوکی مضبوط نه وو نو په قلار قلار د دې وهلو سره زما دا هر څه مضبوط شوی دی میں کہاں پیدا ہوا اور کب پیدا ہوا غلام وی چی ما تا پتہ نشتا چی سک کل پیدا شوی ما او چرت پیدا شوی ما اس کا داخل قضا و قدر کے دفتر سے دفتر میں شاید مل سکی دا دے پتا کی دیشی دا دے پتا دا بدر رب زلجلال دا دفتر نہ ملے بے کہ رب زلجلال اگا دفتر سر اللہ رب العالمین دا ہر بند لکی تقدیر قضا و قدر تقدیر و دا دے پتا بدر رب زلجلال دا دا انا لکی دا
دفتر نه ردی پته لکی چې الله رب العالمین زړه سم مقصد د پیر پیدا کړی مو زما سم مقصد د دنیا ته دراتک دنیا مې این واقعیات کا پتہ چلنا ناممکن ہے په دنیا کې د دې خبرو پتہ لګی دا ناممکن ده ولی چې تقدیر پتہ دا صرف الله رب العزت دی دا غیب وی نه صرف الله سے رب العزت دی دا بل بنده ته نه وی میرے ماں باپ کون تھے او زما مور او پلار سو کو اس کا حال بھی کسی کو معلوم نہیں دا دی اون چاہتا پتہ نشته چې زما مور او پلار سو کو اور کیوں کر معلوم ہو سکتا ہے ماں تو بس معلوم شی جب باوجود ان کا بیٹا ہونے کے مجھے خود معلوم نہیں چې زدا اخی زوی ماما تا پتہ نشتا چې زما مور او پلار سو کی نو بل چاہتا بس سنگ پتہ ولگی چې د غلام مور او پلار سو کی زکه چې ماته خپل باندې پتہ نشته چې زما مور او پلار سو کی تو بل د سم کو کیا معلوم ہوگا نور خل کو ته بس سنگ پتہ ولگی چې د مور او پلار سو دی ها اتنا جانتا ہوں ا دوم رما ته پتہ شتا کہ جب میں چھوٹا سا تھا کہ کله زما معصوم اس وقت میں عورت اس وقت ایک عورت مجھے گود میں لے پھرتی تھی پا اور اس کی زنانا وا کے اگے بس بغی کے بس تے مو گھر سوال میں اس کے بعد وہ غائب ہو گئی داغی نہ پس زنانا چر تلاڑا گئی بشوا اور کسی نے مجھے سڑک کے کنارے ایک مکان میں لا بیٹھایا چا زراوڑا ما سڑک والے تے یو کور بغی کی کینا ولا اس کے بعد ہمارے سرکار آئی داغی نہ باز منگ مالک لا ہتا موجودہ مالک یاد ہے کچھ لٹکا پڑی ہوئی سم واحدہ وشولا گئی یا یتیم خانہ یتیم خانی ته زرا ویلې شما او یتیم خانی کې چې کله زه خپل سرکار خپل آقا خپل مالک غستما نو یتیم خانی زمون د آقا منس کې یو تحریری معاهده وشولا یو دستاویز جوړ کړی شو چې په کې دا وی چې یاره د یتیم منتظم به ورته وي چې د دې الک د کپړې د لباس او د صحت او د خوراک او د هر څه خیال وساتل شي وغیرہ وغیرہ مجھے گاڑی میں بٹھا کر لائی اور جب یہ اقبل مالک اور گاڑی کی کینا بولم تو تحریری معاہدے نہ پاسپورٹ تیرا وسطم اس کے بعد اب تک نہ یہ گھر ہم سے جھوٹا نہ ہم اس گھر سے جھوٹی داغی نہ بس ہو نہ دیکھو نہ چڑھتا تلے ماں اور نہ دار کور زمانہ چڑھتا تلے مطلب دار ہے کہ اب وزینہ کم اور زبانی چیز دی مالک را بس دے ماں اخی وزینہ واقع کرتا نہ مجھے پورے سے بدی پور کی ماں سے بچتا نہیں ہم تلے گھر میں آتی ہی معلومات میرے نئے کپڑے سلی اور نہلا دھولا کپڑے پہنا مجھے خاصا اجرا آنے بنا دیا کور تو جسم نظر پا اولنی سے زل باندھی پل مالک را وسلم نو زر زر زما د پارا نیوی کپڑے او گنڈلے شوی ولم بول شما کپڑے را توا مستے شوی او دیر صفا ستر انسان ز جوړ شوم توڑی دیر میں دسترخوان بچا د دین پس لک سات بعد دسترخوان فور لے شوم بیگم صاحبہ نے مجھے بھی دسترخوان پر بٹھا لیا نو زمون چی کما مشروا د مالک او د آقا خزا آگے زبر دسترخوان باندھ کے نہ ولم اے پہلا اور آخری دن تا روس گھر میں مجھے دسترخوان پر کانا کانا نصیب ہوا اولا مجھے دا اول نئی او آخرا نئی ورزبا د آقا او د سرکار او کور کی چی ما تا دسترخوان باندھ روٹے خوراک نصیب شیو دا غینا بعد ما چاہتا پا دسترخوان باندھ بیا روٹے نو خوڑلی کانے بڑے مزے کی دی او کانی چی پخکڑی وی نو ډیر زبردست خیستا خورا گونے پخکڑی رو می بوکا بی تا او زوگے موما ظاہر خبر دا یو چی انسان وگے بی او بل کانی خیستے بی نو سڑی نبیا انتظار مو نکی گی نو چی ایسا بیتار ہو کر گرا نو چی دا سی پا بی سبری سر ما خوراک شروع کو سبر رناو نکلو او دوم رکانا بی خورا کہ جب پیٹ تن کرنا کارا ہو گیا چی خیٹ میں بالکل ڈکا شوا اوپر سے دا اس وقت کہیں جا کر کھانے سے ہاتھ اٹھایا نو بیامی دو روٹے نگا سکت کو مطلب بیامی بس کرو خب زامی موڑ کو خڑیر روٹے نو پڑلا اور چی خمور شن نو بیامی روٹے خورا کو بس کرو جب پیٹ میں کبھی آدھی روٹی نہ پہنچ دیتی اس میں ملبوبا بر گیا د دینه مخکی و چې چرتا ما ته باندې ما روټي هم نه نسب کېدا چې ما خوړلې وي اس میں منغوبا بر گیا نو په دې کې مختلف قسم طریقې ملي جوړي اشیاء کا مرکب مختلف قسم سیزونه مختلف قسم کاني دا ما خوړلې بد هضمي ہوئی دا مختلف قسم کانو د وجنا ما ته بد هضمي وشو علاج ہوئی بیر علاج کو خدا خدا کر کے اچھا ہوا بڑی مشکل سے نو ډیر په ګرانه باندې زه ښه شوم صحت مند شوم الله را صحت راکو اس کے بعد میں کانے میں احتیاط کرتا مدا کی تم بعد ما پروټین خوراکی
بیا ډیر احتیاط کوو، بیا به مې روټۍ کمه خوړه یا نه کرتا یا به مې نه کوم. ها اگر کانا دینې مې بیگم صاحبه بہت احتیاط کرتی، خو د هغې نه پسو په خوراک را کولو کې بیگم صاحبې زموږ مالکې هغې په مالا په روټۍ را کولو کې ډیر زیات احتیاط کوو. گڑتے گڑتے آگے روٹی پر نوبت آ گئی، زما روٹی بے کمولا کمولا او حالت دے ترابر سے روچی ماں دے بینی ما روٹی راکا ہو لگیا. حکم تھا کہ میرے سامنے کا او دے بیگم صاحبی حکم ہم داو جو اللہ مطلب زما مخی تر روٹی ہوئی بلا پڑتے میں دیکھو آلی روٹی کیا معلوم ہو. اسو ظاہر خبر دا چھ انسان سمرا غٹی گی دا خوراک ضرورت دا ہم سیوا کی گی. معشوم میرا بدن رکانا نشی پڑے نو بیا چې د هغې وخت تېرېږي عمر سیوا کېږي، نو د هغې سره سره د انسان د خوراک ضروریات چې کوم دي نو هغه هم بیا سیوا کېږي. نو وایي چې بڑھنے کے ساتھ اور زیادہ خوراک کی ضرورت ہونا مطلب کیا ہے اس کا؟ بلا بڑھتے معدے کو آتی روٹی کیا معلوم ہو، اس کا مطلب ہے کہ بڑھنے کے ساتھ زیادہ خوراک کی ضرورت ہونا، لیکن وہاں آدھی روٹی سے پونی روٹی ہو گئی. وہ التا دنی میں روٹی نہ بیا حالات داس شو چی بیا روٹی سوشوا تین بٹی چار تین چوتائی پاو کم روٹی شو. پھر بھی میرے روٹی دنی میں نم کم اکڑا درے مہی سبے بیا راکا والا تقریباً در روٹی. پھر بھی میرے بڑ پیٹے ہونی کی شکایت تھی، خو بیا با ہم بیگم شاہد صاحبی دا زمانہ دا گیلہ کا والا چی دا سرے دا پیٹو دے دا زبر پیٹے زیادہ کانے والا جس کو پیٹو بھی کہتے ہیں جدا لکو دا غلام خوراک دیر کئی نو دا گینے بے کولا نن چونکی اولا نئے کلاس ہو نو انشاءاللہ دا رامان کلاس چیزا مونگا بھی نو آگا با بیا مونگا نیکسٹ ویک کیا خلو دا ننے کم کلاس چی ماوا گستو دا تاسو اگو رہی او خپل فیڈ بیک بیا موږ ته په واټسایپ باندې راکولی شئ. څه مشکلات دي په کوم لفظ باندې نه پوهیږي او هر قسم مشکلات دي، نو انشاءالله تاسو د هغې بیا موږ نه په واټسایپ باندې د هغې تپوس کولی شئ او انشاءالله تاسو ته به د هغې ښه تسلي بخش جواب ملاویږي. کوم مشکل الفاظ چې پکې وو نو هغه ما لیکلي دي، انشاءالله داسې څه مشکل به پکې نه وي. خو که بیا هم څه وکړو تپوس کولی شئ. غلام هم مخکې وي چې ظرف غریب بندہ جو بنا پیسے کے کام کرتا ہے، اگر بندہ چې هغه سړی په پیسو واخلي او بغیر عوض بغیر تنخواہ بیا کار کوي، غرض مقصد ته ویلی شي تکمیل مکمل کرنا پورا کرنا او پیش نظر نظر کے سامنے یا مدی نظر چانٹو تپڑو گدی گردن کا پچھلا حصہ مجھے ورتا سٹ وایو کلے رخسار ته ویلی شي گال ته ویلی شي مخ ته ویلی شي او ٹوکر لات ته ویلی شي لتی ته ویلی شي دیو پاپے دے چھوٹی انگلیوں میں پکڑ کر گوش ملنا یا مسلنا سڑے پدی گوتو کی دے سڑی دا پخ دا سی بنی سی او دا پخ دا سی مگی بیا ممبر دا سکون دل پو پختو کی وائیو او بیا دے قضا و قدر نو اگر تقدیر تبیلے شی او اجلا صاف سترا صفا ستر تبیلے شی لکا پڑی تحریر معاہدہ دستاویز پیٹ تنگا نقارہ ہو گیا بالکل پیٹ بھر گیا بالکل موڑ شما او خیٹمی ڈکا شوا مرغوبہ ملی جوئی اشیاء کا مرکب یا طرح طرح کی چیزیں مختلف قسم کانی داغی و مرکب دیتے میرے شی مرغوبہ او خدا خدا کر کے بڑی مشکل سے پڑی رگ رات باندھی. انشاءاللہ تاسو دا کلاس نن مواستو وے ہو رہی اس مشکلات بکی ہوئی انشاءاللہ یا دا دینا مخ کی تاسو ہم کتے شی مخ کی نجی تاسو بدی کسی مشکلات انشاءاللہ ازان سر نوٹ گئی او انتے بہت سے باندھی راولے گئی. انشاءاللہ دا بلی ہفتے دا پارا دا اللہ پاہنے مرکت تشتاو کو رکھ سنگا دیں.